خو شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه خډیر لوی سره ما ته ګوري قافله کې روانو سبق تتلو مور ورته په دې گریوان کې اشرفای ګندلې وی چې بچیا چرته تکلیف راغی دا به بیا را پانی دی او دا به بیا په خپل کار راوړ په قافله ډاکا پرې وتا چې ډاکا پرې وتا دل چراغ ویل که سشته در سره دلته مور راته څه شی ګندلې و نو چې را پرانیستې هغه اشرفی وی وی منکر ولې نه شوې وی ما ته مې مور ویلي چې سبق پسې خو ځې خو چې دروغ ونه وی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه خو داسې سړی و تاسو په ایمان وایي چې دروغ نه وایي وایي نه نه جی دا شی څنګه دی او جی دا ډېر اعلی ډېر ښه ډېر اعلی او که تو کور توڑا خلق مڑ کے گی دیپو سے دیپو سے خلق مڑ کے گی دا مونگ دا خدا کمکلی بس ٹیلر آ ٹیلم کی شیخ عبدالقادر جیلانی غندے سڑے تو آئے اتا اللہ شاہ بخاری دے اللہ غریق رحمت کی خبر ہو رہی شیخ عبدالقادر جیلانی چه ده وطن نلارو سبق پسی یول اسکال پس راغه چه راغه پا کلی که ده کفر و ده الهات تیاره جوڑا ده اسلام بیره غر کوا یول اسکال پس بیا ده چکم اسلام پا پل کلی که راوستو وی ده ده اسلام دوبا بیلای ده یول اسکال پس ویست دینا مون که بچه ورا کرده بودای دوبا بیلای وکنا ده اسلام دوبا بیلای ویست دینا بودای خوی را اویستا یا او غرزولا دوم را لویا خبره ندا لویا خبره دادا چه شیخ عبدالقادر جیلانی ده اسلام دو بشوی بیارای بیا را اویستا تاسو پویشوی دمازی زانو علماء دیوبند اولیاء نمانی زیارتو نمانی تاسو راشی یو ملاخ ما تو خیلی چه دیوی چه زیارت تا مزی ادیروت و زیارت تا بچنگا زی السلام علیکم یا اہل دار قوم المومنین انا انشاء اللہ بکم لاحقون دا سلام باچے چا دیرے تا ورش او بدرے گی قرآن با اولو لے دا غی پا حق با دا خدای نا مغفرت ہو گوارے او زان تب ہم دعا ہو تو دے خبرہ پوش ہوئی دے نا چوک انکار کو لیش اولیاء او دا سی ولی منل خو شرک دے چی چر گوٹے یو سی بابا ککر گنتے پتر دے ککر گنتے پتر دے ککر گنتے پتر دے دا خو شرک دے زکریا علیہ السلام کا اولاد ولی ورکولے و بزرگ ورکولے زکریا علیہ السلام خو پیغمبر انو خدای تے صلح ہوئی چی زوئے راکا خبرہ دا کیا ما تو گرائی ستڑے شم ما تو گرائی خدای دا ٹول کائنات مالک دے کن دے ٹول ہوئے ٹول کائنات مالک ٹول کائنات خدای تا محتاج دی او خدای ایچا تا محتاج نده پیغمبران دا اللہ مقربین دی دا غیغون دی ایچوک نیشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا طولو انبیاء و سردار دی کم مقام چه رسول اللہ تا خدای ورکڑے دا پخپل خدایی کی آغا بل چالا نده ورکڑے خیال امراقی چه اولیاء را لان دی دا ټولی دنیا اولیاء را جمع کا دا صحابی دا خپو خاور تنشی رسی دے پا دے خبرہ پوئی دے کم اس ترگی چی پا اسلام کی اوزلی پا رسول اللہ لگی دلی آ صحابی دے دا غد خپو خاور تا ستا دا دنیا قدبان و اولیاء نشی رسی اولیاء با پخپل زیکی منی پیغمبر با پخپل زیکی منی خدای با پخپل زیکی منی دا بنکے منگ سرا بالا مانای که یو بزرگو اگه با کنزلی دیره پوچه ناموریدانو بیوچ اللہ اللہ بابا جی نن دیر پا غصه ده خدای سرم پا جنگ خدای سرم پا جنگ خزو بورتی الان چوالی یو سچس مونتی نظر پا بدو نشی خدای سرم چوک جنگ کولیش داد دی جاہلان واقعی دی سوک براشی جی داد پلانی بابا نوسه ده او تورجب ره ده تورجب ره ده کم بابا نوسه پلانی میاده خیالی کوا مایدا که میاده ده پلانی بابا نوسه ده نو زد آدم علیه السلام نوسه ام ده پیغمبر نو زمان مرتبه ده نو چه تا ده راشی چه زدر تا دواهو تو سخا
خبری دعا خدای پاک گنجائش نہ دے پریخے نحن اقرب الیہ من حبل الورید دا مرائی دا دے شارگ نم در تڑیر نز دے و اذا سالک عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون گنجائش نشت اغا دعا چتنے اوستا پا حق کے زوکم اغا قبلی گی چتناستے اوزن جی اللہ خاندازی کی تو پا ایمانے ہوئے جدا دعا با خدا قبلی دا پوئی گی جدا ملاسب چپلا سی توب دا پارے لیکن خان بیماری پر دعا کے خان نہ جوڑا دے چھ خدای جوڑا دے دعا کے غٹا سٹا دے چھ خدای ذر را سمی لوئی پیپل دے چھ خدای رو غرزی لوئی سنڈا دے چھ ذر را سملی دا دعا کے حال گئے تازو بیمان ہوئے چھ پا کم جماعت کے سڑے بیمار شی پا جماعت کے آواز مکہ ہوئی چھ دعا کے چھ پلانے خدای جوندے کہ نا ملا دا ہوئی چھ خدای دے جوڑ کی زکا چه تاسو د ملک د مولیانو سره کم کرتوت کوي او کم کردارم ساتلې ده مولا بداوی چې دا بیمار دی خدای جوړ کی د مولا خوستا په مرګ کې غټه چې وادي در کړه پاغه ورځ جمعه کې مولا نهاره تیری په دې خار کې وګورئ چې کم کندی کې مالت کې وادي د جمعه مولیان نهاره تیری او چې مړې په کې شوی د مولیانو کې دې سر دی نو مولا بووی چې تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج چستا قرآن چیز ما کو ربادی تا ما سر لین دا سے ساتھ لین نو کیا کہ یو سرے بیمار ہوں امام جم پختن لرا گئے بجلی مڑاوا نو اسی تیوے چھ شکر دے چھ بجلی مڑاوا دا زما تپوس لنو راغلے دین راغلے اسی قتم چھ نزدے نکلے نزدے دے کلرے دے او دا خدای بندگان او ظالم قوم دا تاسو سجور کری پا جماعت کے خدای راستی کستا دا کور اللہ بادے دوا کی چھ زستا امامن او سلوی اخفرز زما کور کے غوالنگی ستا پا مرگ نو زب داویم چی تا دی خدای جوڑ کی علیکہ دمرا کمکل خوب بنی او بیرم پا ایمانی بنی یا دی ستا مرگ زما کور کے غوال انگش نو زب داویم او چی تا جوان دے نو آنے درک درکی نلے گی نو زب داویم چی دے دی خدای جوڑ کی خدای بندگانو دا بلین علماء سر شروع کری بی داغی دا علم خدمت کوا دور دوب کوا امداد کوا چی مرشی ادا رب و خبر چی مرشو خلاص دلتا صاحبہ درے ورزی با پکٹونو ناستے تاسو چراشی دعا بھوکو جی دیتا لگ سو چکی دیتا کی دعا بھوکو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد خبر اخلاص ہے سارے اچت شلاک شکنہ پدے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر کتا دی مڑی تتسووی یعنی مڑی تتسووی تو ہماری تا دعاو نکڑا اللہ اکبر اللہ اکبر خدا دیر لوئے دے لا الہ الا اللہ بل سوک نیشت وللہ الحمد خبر اخلاص تا دی مری تصور داست تاسو دعا گانی تاسو وائے پا ایمان چی مرے پا قبر کی خکتا کوئی مرے تاسو پوئی گی چی دی مری تصور پا کار دی پا دی پوئی گی پوئی گی وائے کاکا دې مونږ تاسو ول پکار تاسو پوه شئ خدای بندگان دومره نه پوهیږي چې مړ په لحد کې کې دي سبا ورته وي هغه ورځ یو مړ شو سنډا عمره سامنے ودرې یو یو داسې داسې مورې پردو خلکو قبر ته کوزوله مورې مړوا درې سنډاګان تمام خپلوانې بلرې ولاړو او پردو خلکو پاس نونی والان دے قبر تک زکی دا ایمان در کی نشتا دا غیرت در کی نشتا چی خزم پردی خلق قبرون تک زی ملا در کروشی ملا پسی گرزی چی راش ملا دا زمان ملے والان بوا یعنی دا پل ملی پردہ پردی سری تو چتے ستاپلار مردے تیر والی نلمبے
ستارور مرده تی ولی نلمبه ستازوی مرده تی ولی نلمبه مرداره تی کشوا بیاتی تاسو یریگی لری ناستی مولا ورطا پا سنبای که گتا ولی او شرمی دلو تاسو بنی آدمی لند آواز بوگی جی مولای نمانی مولا خطاب آنده رنگ رنگ عذابونه پا بده ملک خدای نازل کرین ده رنگ رنگ یو عذاب در بانده ده مولا پا شکل که نازل عذابونه دیر یو عذاب در بانده ده مولا پا سراش مره او شو مولانا سب سمره کفن را ورن زارتا ام سلویخ کرده وی کنه وی سمره وی سلویخ کرده تو وایا چه سلویخ گزا پا کم کتاب کی لکلے دی کم زی اوس آلتا خو غیرت نیولے کوئی چه سلویخ نر اوڑم لگ را اوڑم نو بے بچو میں نشرمی دا مولا چرد اسے نیچے کپانی لند کی نو سلویخ تروڑی مولا سب دا بس دا پلانی جماعت مسالہ دا پلانی جماعت مسالہ دا پلانی جماعت مسالہ دا پلانی دا گتائے دا لفافے دا کسوڑے دا پلانے دا پلانے آتان مان پھیری پھیری پکے زمو کم جوڑا نیمہ پکے زمان موشی پلانی استاد لدرے گا در ٹوٹا پلانی استاد لدرے گا جنازہ بولا رہی وہ درے گا اہلے گا ہم سارے آتا خدا پسیلا دیا اوڑے وہ ظالم قوم چھتا صبح پوئی گئی کرا دا ضروری دا چھ ماتا مسلح نہیں ہے چولی زبا جنازہ نکو وہ چھ پزبا کا دانور خلق والا ری زبا پزبا کا ادرے گم کنا خبر آفاتا دیکھو اوپری مسلی نیک ومس خواد تا خدا غرق کر تا خو گرائی جوڑے دا خلق کارو نا ونی خراب دے دیکھو گو رہی آلتا مرے ہوشو کفن نشتا پیسی نشتا مرے ہوشو اے ضروری نشتا رو را نسلویخ گزا پکشتا نپکے دیش گزشتا نپکے پینزیش گزشتا اے سرے مرشو دا خپل کمیسو پرتو گا خپل سادارے کپن دے او با مفت قبر بوالا دا کلی خلقو کنی مولای جنازہ نکولا بی پیسے تو ورطا ادرے گا او نیتی اترا کنور سن درزی سلور زل اللہ اکبر ہوا سلامو گرزا و دمڑی جنازہ ہوشو خبر اخلا در او سیبا مڑے ہوشو مڑے با پزیر پروتی ٹھول اشپا مسڑی ناستی چٹائی بلی کی پلانی زیتے چٹائی پلانی زیتے چھ سار شیدار کان با خوشی جی پلانے مر دے پدرے بچے چ جی پلانے مر دے سچ چل دے ہو مر دے بس کتی تیر چوا مر دے کنے دا غرق شو نبیا با ڈنگاوی سے غوبالی بیو غیمے بیو دا سارب بیو او سے با کرنگ کرنگ بیو آلکا دیر خلق تاسو پا ایمان ہوئے دا ولار خلق و ناس خلق تاسو استاسو ارم بے ما خام چه سمر جنازه تاسو کری دی ستاسو دیزه که نره گونده درد پیدا شوه ده چه دی مری سر با بیگاله چه چل کی او ای پا ایمان شوه ده نو جنازه هم یوم نده شوه ده مرو بیڑا غر کرا زور تا ولار ما زمانیتم بل سی چه شکر ده چه مر زما غالنگ شوا باقی ده بخنه او نبخنه سر دی زما چکار ده مری ممتبا جوندی ممتبا ودون ممتبا مری ممتبا زندگی مطول تبا ودونو لخلق رو غاری کادو ندیو سیبا غوبل دیو دونگی دیو کلانگ کلونگ دی چوی پر احد حالا که ولی خدای دیکھ ور روان کیا پلانی وادل تلیو چه سب بلائی پا کیا چولیو چه لس ذرا خلق راغلی لس ذرا خیره در تکی نو سر دے دا چرگانو چٹوشا کار دے سدے چه دا خلق راغوارے خوچا غریب باندے دا پیسے تقسیم کا کنا کار دے سدے چا خوار غریب لور وعدہ دے خیرات تے غریب راغی جی ہو گئے ما زازا نو دا سملا کی اونی سنو منڈا تا سی باری دا دروازی رو دا تاسو خلقی و شرم دلو دا ستاسو ودو ندی دا ستاسو خیراتو ندی را پاسی علماء دیوبند چی دی رسول اللہ نمانی اولیاء نم اولیاء منام پا اولیاءو کے چرسخانے نمانم اولیاء منام اولیاءو کے بنگخانے نمانم اولیاء منام
پاولیاو دوپڑایو باجی نمانم که پا دوپڑو پا باجو مری بخلے کیگی نو بیا دا قرآن سا ضرورت تے خوچی چاکی مرے اوشی مور و پلار قبر تا دوپڑایو باجی بوزایو ورتے غگوائی کن دیکھو آو گو رئی اولیاء تاسو منائی که زیر منم زچی دا ولی قبر تا ورشم قرآن ورتویم او تا دوپڑای او باجه او ڈاله اغستی او جنده دی اغستی او غرجی بنگ غرجی بنگ او پکی گلونه ورا چولی او سنیاسی پکی روان کری سچل ده بابا ڈاله روانه ده و شرمه دلو زاولیا نمانم سوک چه ور تا قرآن وی آغای نمانی او سوک چه داولیا و پا قبرونو دوپڑای او باجه اغگه دا آغا دوپڑای او باجه دی چه عمر فاروق باواز واوره دا وگونو که به گوتی ورکه وی به دا آواز چی چرتا وری دیکی گی آلتم لانت وری آلتم ننستا ملک تول کنجر خانه شوا وی سیار تماشا دیو کا پخواخو ریڈیو بیا تیلویزن شو بیا رنگین شو بیا اس وی سیار نن بیانوم پخ 21,000 روپے وی سی آر زان لاکھ پلا گستے دے غریبان چسوک دیش پیرا دے پدری سو روپے شپائے روڑی او د دنیا د لپنگ زامن والا راکی نہیں او ٹول شپائے پکور کیا کچرگان کی نولی او وی سی آر پی گو او شرمے دلو نور با پس شرمے گئی لمن خم پسٹ کی ٹمبلی دی ارسم باد وہی نو نور با پس شرمے گئی دروازہ کڑکائی نا خوا دی زنانا دی او پا بیٹک کی دی وی سی آر لا لپنگان او لچگان را وستی دی او شرمے دلو نور با پس شرمے گئی حکومت ٹی وی سٹیشن پا صدر کے جوڑ کنو افتتال ہے مونگا امتلی اوز جشن خیبر لگے دلے دے میتنگو نا پکی گی چی محفل قیرت پکے کھو و شرم دلو جشن خیبر خو دم خانہ دا نو تاسو با محفل قیرت پکے سنگا کھو دار شی ابتدا تاسو پا قرآن کھوئی کدھا شراب و دکان جور شیم قرآن پکے ختم کھوئی کدھا دم تو بیم پکے قرآن وائی و شرم دلو پا جشن خیبر کی دا قرآن سکار دا اسلام دا دے چی پا دے ملک را دے کہ دا دے را روان دے اے وزیر تلے دے قبائلو تا قبائلو تا وی چی رونو کہ اسلام آغاز قبائلو نبے کی نا قبائلن زخپلا قبائلی مخو نیرمان دے نو اگوی تے چی واہ قربان دے شو قربان تاسو فکر مک اسلام آغاز قبائلو نبکی اچھا واک قربان دش زور پسی وارا مل تاسو اغا شرمی دلی نہیں چی پوخ سڑکم پکلی کی جور شو او چو وقت تاسو اولی دو نوی چی ویلکو او باسو کیڑے جماعت تا قربان یہ او باسو کیڑے جماعت تا قربان شرمی دلو تاسو آغا نہیں دے اسلام آغاز با دا قبائلو نا کی گی یعنی ترو سپوری دی اسلام آغاز آڈو شرح نا دی نظم عزیزانو خپا نشی خپا نشی منخو وی ما پتا پسی دا سپین جا میرا انکری تلا بیا پا ما گمان دا نامو ننکری اس اثر دے پسنگین خاطر نشو کہ ہر سو میں مسلے در پسے لنگڑے تپا عشقی علماء دروغ جن بولا تپا عشقی علماء دروغ جن بولا کہ یوبل ہم حسے ما غندے ما لنگڑے دادے سوکتر سنگ ناستی نپوئی گم چے خبر در رحمان سر پا جنگڑے منخو تاسو دا پارا جامع رنگ کری دی او در تراوٹی عزیزانو علماء دیوبن بے داغا خلق دے تاریخ او گو رئی تولو مرد دین دا پارا پیس قربانے سرفا ندکری زمون کمرونا
چې د ذاتی مفادو د پاره څه وایي خدای دې ورته هدایت وکړي. هغه هغې چې څه وایي مونږ له مغسې وایي نه چل راځي خو نه زما ژبې سره زیب نه کوي. زه وایم تو تیر آزما او هم جگر آزما، تو تیر آزما او هم جگر آزما. سپوږمۍ پورې خبره په دې کیسه خانه کې تاسو خلکو ما ته کنځلې کړي دي او ویلیم دي چې لال کمیټي نے اعلان نہیں کیتا تے اے کتھو ملوانے بن بیٹھے لال کمیٹی والے تا بیچارے بسکٹاں تے کیکاں تے پیسٹریاں کھانے تے لگے ہوندے نے انہاں نوں کی پتہ آسمان دے یا کتھے ہمیشہ دوپہر سپوگمائے خو غریبان او مور مڑی پلار مڑی گوری پکلو کے روجی مغوی ساتی او میاشت مغوی گوری تو اطلاعی ولی ندا کرے اطلاع چالو کئو شیخ را روان دے امسا ور سرد او دا ڈیپٹی کمیشنر بنگلی تارا سینتری ولار دے کاکا سکے وی جی میاش ملی دلی گوائے تراغلیم وی جی میاش وی جی مدی اس پدی تانی تورا گئی ایسے چول سے السلام علیکم میاش ملی دلی تا ڈیپٹی کمیشنر سر رابط قائمک اب اور تیزا شیخ خزان لکار مگور اس برا دب ٹیلی فون ہوئی چاوالات کے واچے ہوئی اوی خاما خون دلی دلی ہاں ہاں وہ کچا تل د انصاف پلاس کے درکڑا کچا تل د انصاف پلاس کے درکڑا نخ پل خرو د بلس برابر تو نہ لد ہم پدا سے من سے فیشا چ د حق تباتل ور تک گزر کرے بدخواہو تسوک نیک نصیحت نہ کا رحمان ستا پا غم شریک دے کباور کے دستا سے انصاف یو سل پنزیویشت یو سل دیرش یو سل اویا گوان دی جماعت ترش علماء ناستی گوائی والی فتوور کی سبا ستا سو رو جائی کیا ہوئے ساڑا ترز ہے ساڑا ترز ہے تا ہوئے نا ہوئے ساڑا کے بگاڑ سے ویچو ہو جاؤں دس اندر کی بات زستاس رگونا ماستاس رگونا پی جن یو خان او نوکر اس پلو کی پہ جگر خان ڈیر روال چوے والو لارو پہ رپورٹیو کو چزدے نوکر روالم پولیس رو گوختو نوکر تیوی چی ولی دیو والو دا خان ورطاوی خان خدای دے انصاف پا کرسے کے لولے دے تانے بادشاہ اے تانے بادشاہ اگرچہ پا خواب تانے دار دے تانے بادشاہ اس دالاکے سے چود دلگانو پا خلم بدلی دلاغی توی چے خزے چلے کمیز چشمے کرکل تاٹ پاٹ چے افسر لور شی سامائے کم جی اوی سوک معزز سڑے رہا ہے تشریف چا تشریف وہ جدالا کیسے چونا خو مونگ دیر خالی کیوں دے شریفان و بیزتی کئی او دے پولیس افسران ادا تحقیق نے کہ جدالا گڑی زوی دے تو او کار سکئی زمونگ دے بالا مانے تانے دارے بدل کرے ہو یا دلا پسا اس اسپیتا چی ماوی مال جی آگا خوی جی وہ تو بوسکی کا کمیز قراکل چشمے لگائے تھے بہت معزز آدمی تھا میں وہ تو دلا ہے عورتوں کو چلاتا ہے دوز اور آپ نے تانے دار کو اس کے سر پہ بدلا دیا دشتے پلس بجے میں داغے آرڈر پہ کینسل خبرہ میں چکولا نوکر خان چپ شئی مڑا پندم نشتا آسے دیوال تا ڈھول کے ہوا خان نوکر اور تو ہوئی چھے خان تو دے انصاف پہ کرسائے ناستے آو دا چرتا پا دنیا کی شہیدی چھے نوکر لگی چھے خانے والے ویم والم زاو ظالم رپورٹم پماو آتانے داروی چھے واللہ دا پا جو رشتیا ہوئی والم دے خان دے اور رپورٹ خان تیوی چھے زرد دے نوکر نمافیو ورہ
کنی اس پہ جیل تب لے گا او دی موالو دے غریب اورا لے رپورٹ تم پدو نو خان چی پوشو چی دا خوز تانے دار را توران شو نو ورنیز دے شو ورطوی چی بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتے آدنا نا کوٹا کے دے ظالم ام والم زو معافی در نزغوار نماتا گو رہی ستا سو روجی و منزونا ماتا معلوم دی ستا سو سمرا روجی نہیں سی سمرا منزونا کوئی دشپے تراولا شیطانت لجمات تراشی او سار فرض مانزک یو نئی تو دوپڑای پسکایا چاو یو ڈاٹ بٹ پراتی سار فرض مانزل انرا دی شرارت لجمات تراش بیا چا خزم ادرو لئی آغا شیطانتو گو رئی پدی جماعتونو کی چه سا علم رستو جوڑ کری بیا چه والا پیسے اور کئی دے زیا یا بزرگو دیر نیک سڑے زا ختم لطلیم رو جواوی چه خام خواب رازی چه لارم نو لوٹ سپیکر تاو درے دو ویل افیجی سیب تا سے سلو لوٹ رو افیجی سیب مال لان دے ویل افیجی سیب بزم چه پیر آپا سے دماغ لڑن تپل خمی ہو کر چت کور دے دے میر دین جماعت شاہ وہ پٹی بدی ور کرے نا پی جی سے بلدیا دار اس دیکھو او گرے مرے چے او سے یا دیرے تا اے ملا ادرا انا یار انو بھی دیکھ جوڑی جوڑی تا سو اگے توے دالوا اور روٹائی تے منس کے الوائی او لان دے باندھ تے روٹائی وی انو بھی دے او ملا واخلا کنا خدا پاس نگوری سکات چے ویشی آ تقسیمول والا غوٹا پا جیب کے پرانی زی نیمی جیب کی دی اور نیمی رو باسی نغوار غندی ملا گوری اغلا شل دیر شور کی چی شور نہ پاوے کے درے او چی سپیر غندی اغلا تانے سلور آنے ور کی او پاس خدا گوری پا دے با دستا سمڑی بخلے کی گی دستا سمڑی با پا دے بخلے کی گی بیا کورلا چی وزیر راولے او روٹائے ور تکے افسر راولے او روٹائے ور تکے اگا انتظام دی مگورا او دا زیارت پورس چی ملا راولی کور تاو مری پسے ختم کیا اگا انتظام دی مگورا جماعت تا چی ورشی ملا او ملا یو سلور ملوانے مونگ کور کے راغلے دی سلور ملوانے ماتاو گو رئی سلور ملوانے ستا کور تا چی در شی پوزے ور تاو آچے یا سخا درائے ورطا واچے دری دری سپارے پہ ہوئے او اتا تانے والا ورکے او ورطا ویچے دا دری سپارے زمون پلار پسے بخلے دی آغین چلا سر اچھت کی اگی خپل مڑی پسے تندر لگی دلی چستا پلار پسے بخلے دی او شرمے دلو او شرمے دلی قوما او دین شرمو او اسلام شرم ستا سو مڑی ام شرمی دلی دی او جوندی مو ام شرمی دلی وعدہ کے ہو گو رائی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منلو والا چلور ودوائی اگا کم بینڈو نا دی چتا سو نا پاتی شو اکم قوالائی دی چتا سو نا پاتی شو اکم ڈیمی دی چتا سو نا پاتی شو جہیز ور سرد سور کے او دا لک نا ساخ لے دا سردار کونین دا لورو آده چه او پیغمبر دیو بندی رسول اللہ نو نی مندین تو تا مندی نا بی بی فاطمه آده سنگا شوی او ببرا شڑای و دا چیلو دا وشغنو جوڑا شوی و جناب محمد رسول اللہ پی واجو لچی بچی اداستا دا وادلو پتا دا کالی نو دا کجور دا پانو یو دو کڑائی جوڑ اکڑی یوی ورطا پا یو وکی واچولا بلا پا بلکی ورطا بچی داستا دا واد زیورا دی آو مازیگر ٹیمو جناب محمد رسول اللہ دا بی بی فاطمی نکا پخپلا دا حضرت علی سراو ترن پخپلا سنت طریقہ دادا چی پلار با دا خپلی لور نکا پخپلا تلی کم پختون تڑلی نا کم سڑی تڑلی نا تروس دلور نکاہ وی شیطانت لے دا غوارم دا غوارم دا غوارم دا غوارم دا غوارم چی دا نکاہ کیمی پلاری پٹ شی وی دلور کار دے لک شرم دے رتا خدای دی مردان کار ای دا خاریانو خبرو گچی لگی
گچی لگی چه ده سنت وقت راگه نو پت شوی او چه ده شیطانت وقت نو خکارا بی ده بی بی فاطمی نکار رسول اللہ پخپلو تردو او جنکای ور سرکڑی او ور تیوی چه فاطمه ده حضرت علی کور تبوزی ما حضرت علی تپ عقد نکا کے ورکڑا دای وادشه سحر شو نولی مشتا نکادو نشتا رسول اللہ منلو والاو ستاسو دوا دا پکار دا لکو دا جنائی دا لاس تصویر وی دا جنائی لاس کی ناخن پالش لگی دلی ناخن پالش چکمو خزو پنکونو لگی دلی وی نی او دس کی گیو نی غسلو زی ناخن پالش یو مستقل پلستر دی او دس کی چنو اچ پاتی شی او دس نکی گی غسل کی چنو کان اچ پاتی شی غسل نزی رحمت بدر بانی سنگا وری گی جتولی خزی پا بے غسل کی گر دی علی که نکو نسر کولو کی چا چل دی یعنی زشی شکا ایما دا خلکو دس نکو نای دمرا دمرا اگد کری دمرا دمرا اگد نکو نا دا خزو سڑی توب زدہ کئی شرافت زدہ کئی صحیح انسانان شئی زمون علماء اسم اریا حکومت چراشی علماء پکی بلیک لسٹ اریا وی دا خطرناک زد خطرناک ہے دا زمان مرگری خطرناک تی راشی من کم کار دا خطرے کڑے نم پا یونوستائی کے بنگلشتا نم جائگیر شتا نم بیسکوپ شتا نم دکانو نشتا نم کرائے شتا نم لارائے شتا نم ٹانگے شتا نزا خطرناکی ملک ما اوران کو چی کم سڑے پرون نو کرشوی او ننی بیا پی یونیورسٹی کی بنگلہ جوڑا که ملک اغوران نکا سرون اما خوضا ویده مرزانو گوندی خبرہ کهو ملک اغوران نکا ما ملک اوران کو دا ملک خزانی چی چا تباکلی ملک غوران نکر دا زکاة سسٹم چی او شورو دے زکاة سسٹم اوی نظران نہی سود ہے پیران حرم کا دار اشپت تے دا زکاة نمی تیخ مونگ لے را کئی مونگم ویو چی زبلا تو را ور پسیخ زی رکی کا یو ملا مانا تا پوزو کو پا قبر وی مالانا سے دا سکاک کی گی کنے کی مال پارام کین اخلد تپش دا مڑی اسم خدا اینا بخید دی جوندو غریبانو کار ولی خراب دی دا مڑی پا دی بخلے کی والکانو ما تو گو رہی تاسو پا ایمانی وی چی 107 خود تیز ہے نہیں تا چی کمکل خونی 107 سکھ سپیڑاو کی پولیس والا 107 کے سڑے چالان تو یو سیر علوا اور سرا دے لاوری استاز قتل میں ددا ناما پاو دس کے علم دے مال ام کل کل نربانی کئی یو سیر علوا و قتل میں دا تاندار لورو لچی دا 107 زما دا پارا لگ دے پل دا غنط دے فیار دال لے گا کاغو کڑے شنو زما پدا مخت خواب سیر علوا تازه ده که چه سو می چالان کره نیو بیڑه دی نیی غرک ما تو گو رئی نو داده طول زندگی 302 دفعه جه در بانده لگی دلی دی دا بخالی ادیرو تا پیو سیر الواورو بانده ختمی گی ده طول زندگی ای دازه نوه و کل انسان الزمناه طائره فی عنقه وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ ہر یو سڑی تب خپل خپل کاٹ پس غاڑا کی زوڑن لی دیچی ور تاو گوری که خو مرگرو تب آوازو کی چہا امقرأو کتابیا راشد آزما کتاب گو رئی
معاملہ میں برابر شو کما میلے خراب ونوئی بلام اوتی کتابیا کاش چدا شیخ مالا ڈورا کرلے شوینوے داد ٹولی زندگے دفعات با پیو سیر علوہ خط علوہ بد شہن دے دیر خشے دے ار وقت پخوا خیرات دے منکرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دشمنن خیرات دے منکرن جڑا ملہ خیرات دا منکرے اس دا گردن کٹنا چاہیے جڑے ملے نے کیا ہے کہ خیرات نہیں گا دا زدہ کرا دے گڑگڑو نے انہی سائی اور دا سے تاوا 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 دے چرگوٹی ہوں دے سٹ کی بوٹو بات چیوے چی خیرات نہیں شتا خیرات شتا طریقہ از دا کا خیرات یو خو خیرات دا پارا مخصوص وقت نہیں شتا مخصوص جمعی پشپا بیکے پا بلا بینکے نا این پا سنو اختمہ بیکے پا بلا بینکے نا این پا کال بیکے پا بلا بینکے نا کشپی کورزی کولارے کروانے کبارانی کگلیلی وستے اورا سے دو خیراتو نا کوا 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 ویبا پیسا خدایا ستا پا ناما او ثواب زما د مور پلار پاروا زما د استاد پاروا د شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پاروا یہ خو گرے وہ غوث پاک نو نہیں من دے نے اسی غوث پاک نو نہیں من دے غوث پاک نو جڑا نہیں من دا خدا اس دا بیڑا تباہ کر اور جڑے لوگ غوث پاک نو خدایا تیری رضا واسطے من دین یا اللہ انہ دا بیڑا پار کر تے جڑے پیٹ واسطے من دے نو نہ دا بیڑا غرق آمین غوث پاک اولیاء او اغا نمن اولیاء خود خدا دوستان دی چے سو خدا منی او دوستانی نمنی خدا ام نمنی